زرینو کر ختمه زه نصرت الله صاحب زاده هرکلی کوم د سترګو د روغتیاتلو لپاره پنځه مهم لارخونه د سترګو ناروغي هیڅ کله هم ساده مو بلې سترګې د وجود هغه غړې دي چې که صحت په پاملرنه ونشي په پا تدریجي ډول ل زوال سره مخ کیږي دلته موک تاسې ته تا زینې داسې غټوري طبي لارې چارې در پګوتکوچی ستاس سترګې به د دید کمزوري څخه وساتی لومړی زیات یو وبوڅخې په وجود کې د وبو کمښت د سترګو گاټي او د سترګو داخلي برخي وچې ساتي چې ورسره د سترګو ناروغي پیدا کوي د ورځي تراتو ګلاسونو او یا هم تر دې زیات یو وبڅخل سترګي پاکي روغي او جوړي ساتي د یادونی وړ ده چې د ډیرو وبڅخل د عمومي روغتیا پوستکي او جنسي زواک لپاره هم ډيري ګټوري دي دویم تازه میوه او شنه سبزي شنه او تازه سبزي او میوه جات د سترغو غذائي اړتياوي پوره کوي او د سترغو د کمزوري پوړان دی مبارزه کوي تازه میوه او شنه سبزي د سترغو ناروغي په لویه کچه راټیټوي او د سترغو دید زیاته ولي شي دریم د سمارټ فون او کمپیوټر د کاراونې په وخت کې سترغو ته د ماور کړې په مکرر ډول د لیپ ټاپ او سمارټ فون کارونه سترګې ستړي کوي او بیا جال جال کیږي د سمارټ فون کمپیوټر او نورو الکترونیکی وسایلو د استعمال په وخت سترګو ته د ماور کړې د شل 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 فارمولا به تاسو سره مرسته وکړي چې سترګې مو جوړې پاتشي د فارمولا اسانه ده هر شل د قی ورسته شل فوټلري د شل سانیو لپاره وګورئ څلورم سیګریټ څکول پرېګدای سیګریټ څکول د سترګو به ختموي او د سترګو وچواله پیدا کوي نو کغه وړه چې سترګي مروغي خکول او قوي دید ولري سیګریټ مو هم داوس مړکړی او بیا هیڅ کلمه بلوي پنجم دل مرزینه کې پسترګو کړي دل مرئ تیز وړاندي ستاس سترګي په اسانه سره ځان منول شي خوکه د لمر ز دینه کی پسترګو کړي سترګي بمو د لمر د ځان رسوون کوډانګو څخه په امان وي خو له بده مرغچی زمک پټوننه کی هغه کړنې چې مثبت او ګټوري وي په اړای منفی تبلیغات کیږي او استعمالي بدګړل کیږي چې د هغې لو جملې څخه د دینه کو استعمال دي انه کی چې د سترګو د صحت لپاره خورا مهمه دي کي یو څوک پسترګو کړي نوبیا ورته ولکېږي ته خو سیاست کوي استایل کوي سترګې دي ضعیفه دي زوړ شوی او دا سينوري بي زا یا منفي خبري ورته کوي چې دا زموږ د افغاني ټولنې او افغانانو لوی کمی او ستره تیر وتن ده خو دلته سپارښتنه درته کوم چې هغه کسان چې د سترګو د صحت ساتلو لپاره د عینکو د استعمال لږ بشمیره غټو خبر دي باید د چا په بي زا یا او منفی خبرو پوسی ونه ګرځي او د کماقلانو په کماقلو خبرو دی د خپل ستر ګروغتیا نه ځان منوي پام دی هيله چې دالر خوونی په پا پام کې ونیسي او خپل سترګي موروغي او زواکمنې وساتاي د نن زريني کرخمو هم دوم روي ما نصرت الله نصرت صاحبزادته اجازه راکړې د الله پامه